الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه وعن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحوله عصابة من أصحابه بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم دا ولسم حدیث دا کتاب الایمان دے دا عبادة بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ دا روایت عبادة بن صامت انصاری صحابی دے پوود رشما ہجری کے وفات تے بیت المقدس کے دا 72 سال عمر شیخ حسن جان شہید رحم اللہ منگتا درس کے وے ہر سڑے پخپل و لیشتو باندے شپگ لیشتے او دے پخپل و لیشتو نہا لیشتو دنگ و اوچت سڑے ہو عبادة بن صامت رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائی قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حضور پاک فرمائے لدی قال وحوله عصابة من اصحاب گر چا پیرا د حضور پاک نا د صحابه کرام ټوله ناستو عصابة اصل کې اغه پټی تا وای چې لاس مات شي او خلق ته تاو کی نو اغه سره مضبوطواله راضی نو اغه جماعت چاغ مضبوط جماعت اطلاق دا لسونا والا 40 پورے افرادو پورے کی گی لسونا والا سلویختو پور دمر خلق صحابہ دا پیغمبر خدا سر ناستو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل بائعونی ما سر بیعتو کہ علی اللہ تشرکو باللہ شیئن پدی قبر چید اللہ سر بشرک نہ کوئے ولا تسرقوا غلا بنا کوي زنا بنا کوي اولاد بنا وجني ولا تاتوا ببهتان تفترونه بين ايديكم وارجلكم او زنا با بهتانون نه جوړوي او پنه کار کې نافرماني بنا کوي دې کې دا لفظ د بیعت راغې بایعونه اصل سلور قسمه بیعت ته یو بیعت علی الاسلام دے پا مسلمانی دو کے چی یو سڑے مسلمانی گی عبداللہ نو اغب بیعت کئی نو دیتا بیعت علی الاسلام وی او دویم بیعت چی دے بیعت دا جہاد دے نحن الذین بایعو محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا او حدیبیہ کی حضور پاک کے ناس تو صحابہ کرام ورسر بیعت علی الموت کا دا بیعت علی الجہاد تے 1450 صحابہ پا مرگ بیعت کا دیتا فدائی حملہ ہوئی پا مرگ بیعت بیعت علی الموت پوش یا با دو عثمان انتقام لو یا با ٹول جام شہادت نوش کو دریم نمبر کی بیعت چھ دے اگا بیعت دا خلافت تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے وفات شا نو سقیف بنی سعد کے انصار را جمعو چابو بکر صدیق تو یا عمر تا چلتا انصار را جمع دی دامیر انتخاب کئی ابو بکر صدیق عمر فاروق او عبید ابو عبید ابن جراد ریوارا لارلل سمجھاولو دا پارا کیناس خبروش ابو بکر صدیق صاحب چھے خبر شروع کرے چھے تاسو سنگا امیر منتخب کوئے امارت خستاسو حق نہ دے الامراء الائمت من قریش حضور ویل اللہ دا انسوارو ذکر کرے دے قرآن کے اللہ دا مہاجرینو ذکرم کرے پا والذین تبوا الدار والایمان دایا تو آیا حافظ قرآن سو والذین تبوا الدار والایمان من قبل
ata ishtama si parak raka mobil ويسرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه ومن يوق شو نفس فاولئك هم المفلحون پد آیات کے موہ دغت انصار تم مفلحون ویلی قران او بل آیات کے امدد سر خوا کے پاگے کے مہاجرین تا صادقون ویلی سی ویلی صادقون ابو بکر صدیق دادوار یا تو نولو سلوی تاسو مفلحون یی انصارو وی آو او ایمان مهاجرین سوکیو صادقون یو وی آو خوی اللہ وی آئی واللزین آمنو تقو اللہ وکونو ما صادقین تاسو من سارا شای یو انصاری پک پاس ہے دا غوی مر زبا پیسلو کم کنا من امیر و من کم امیر یو با تاسو که امیر شیو با منگ او بکر وینا نحن الامراء وانتم الوزراء امراء با پمن کی تاسو با وزیران یی داده وی ابو بیده ابن جراد اشارو مبشرو کرے قریشی دے دس ربیت کوئی یاداد عمر دے دس ربیت کوئی چا چا ربیت کوئی اوکے عمر وی زر را پاسے دو وی ما وی تا قریشی نیسا چمنگ لوی بیت او لاس پہ لاس کے کی خود چمنگ تا سر ربیت دے تولو بیعتو کدیتا بیعتا للخلافت وی دا بی رائد شو امت کی دا ارخلی پس راغی نپس کی گی بیعت کی گی نو پہلا بیعتا للاسلام دویم بیعتا للجہاد درم بیعتا للخلافت سلورم بیعتا بیعت دا طریقت وی دا پیرائی موری دا بیعت چه زان لا یو سړی پیر نس یو د پیر په لاس کې لاس دیو بیعت کوي پوه دا بیعت ته طریقت ثابت دی او که نه بالکل ثابت دی د دې حدیث نه دا چې وایي بایعونی علی الله تشرکو دا صحابو ته وایي نو دوی ایمان د مخکې نه راوړی و که نه راوړی نو چې دې وخت کې بیعت کو نو دا بیعت د اسلام دی دویم دا بیعت دا جہاد تے دا جہاد ذکر پکشتے نا دریم دا بیعت دا خلافت تے دا بیعت دا طریقت تے بیعت دا طریقت چاہتا وی چھے دا یو پیر پلاس کے لاس کے دا یو پیر سے پلاس دا گناہونو نا توبہ و باسے چھے زماستا سر وعدہ دا دا ٹولو گناہونو نا میں توبہ دا آئندہ بنے کامال کوم تو آتا و عبادت بکوم دیتا بیعت دا طریقت ہوئی او بیعت دا طریقت دا دیا دسنا ثابت تے کم خلق چے نمانی خواہ کا عرصو کی نمونو تصد خواہ کا عرصو کی او بیعت دا طریقت نمانی عدد سری حدیث خلاف کے غریبانان واقف ندی بیعت دا طریقت خونن سبا پا بیعتنو کی او پا پیرے موردے کے چم دے داندلے شروع دی خلق خالی سرونا زیادتا ہی سرونا چه زمان موریدان دیر دی سادر خواره یا پڑی خواره چه بس موریدان زیتی گی نا زمان پا دی کوات که برکالا قور توی علتا یا پیر سیبو امام الدین قریشی دیر لوی ولی اللہ و صاحب کشپ ولی صاحب کرامت او دیر لوی سڑیو اگر تا چه بدا خلق لل نو بس عام ذکر اذکار بے کو دعا بے خلقو تکولا مرید کبی سوکنا بی اتر کم کو الحمدللہ زی پا قادریہ طریقہ کے مریدم یم و خلیپیم یم ماور تیو زلوی چی حضرت خلق مریدان زیادتی پوشی او توی تخلقو لبی اتنور کے مریدان کے ینا نو اولی او خندل ما توی بچه وی خلق تکڑا دی موریدانشتا وی ما خوصا پور اخپل گیره که سپکم موریدان اکڑا اغازا ما پا اختیار که ندا وی بل با می سوک مورید شی دای آجزی وا نوزه کشرم زبا دا والد سیب سرطلما او دا کشرم دا آدابو ندیر نی پوی واقع
ما ورته حضرت ګور خلق راضي من تخلق وي من راول دلتا طبيعت نو ورکه ورکوا بیا راته بچو عزت توجه نشم کوله ما ورته دا توجه څه شي ما ورته دا قسم بالله حدیث درس تا ناس ما ورته دا توجه څه شي زوی ډاکټر هغه ته بچی لار شاه زما رجسٹر راوړه او دا د 105 سالو رجسٹر چې راوړه کنه دا څه کې خو د مریدانو نمونه پکې لیکلو سر کې زما د والد صاحب نوم لیکلو او دا څه د ټول مریدانو نمونه د مرید او د پلار نوم بیا د پتا ما ته زه چې د شپې تهجد وکم او د تخپلو تهجد عبادت نه فارغ شم بیا د دې یو مرید د پاره دوه رکعته نفل کوم بیا ورته دعا کوم چې یا الله د فلانکی د فلانکی زوی د فلانکی علاقه سړی زما په لاس توبه استبیعت کړی دی ما سره د طاعت او عهد او وعده کړی دا یا الله په ما اعتماد کړی دی الله دې د ګناهونو نه محفوظ کړي د پزړه کې د نیکو اعمالو الهام واچي د نیکو اعمالو د راغب کې او طاعت کې زړه د نیکو اعمالو طرف ته متوجه کړي د یو مرید ته دا دعا کوم یو ته دوه دوه رکعته مونځ کوم بیا ورته دا وایي ډېروم ځکه نه مریدان بیا ټولو ته توجه نشم کولی خو ما وایي توجه دې ته وایي او که نه وایي مرید ته چې پسې شاه بظاهر الغیب دعا کې نو دې ته توجه وایي وای وای دا پیرو او د دې پیر چې مرید یې هغې ته مرید وایي او چې صادر غور کې او درې زره کسانو بیت وکړ نو دا پیر دا درې زره کسان پېژني دوا به ورته سوکي پیری مریدی نه گپ جوړ دی ورورا سرونه زیاتول دي سرونه مرید پېژنیم نه پته مو ورته نه لږ دې ته توجه فخر الاسلام بابا ته یو پنجشپیری وی و چې توجه خو نشته په شریعت کې فخر الاسلام بابا ورته وی ته توجه پېژنې وای نه وای ما نه تپوس وکړه چې موږ صوفیه توجه څه ته وایي څه ته وایي وی من توجه وایو یو مرید ته به زهر الغیب دعا کول وی دا خو جایز دی خو تاسو خو تپوس رسا کوي پتوا پیلا لگاوی یو مرید ته به زهر الغیب دعا کول توجه دا کنا دا توجه ستا سے کرونا خوی نئی چه سالور اخپیو کرونا دیتا توجه وی من چې کلاویو کنا یرا دا دا پیر صاحب توجه دا بعض د تصوف نه ناواقف خلق شي هغه اعتراض وکړي دا غریب اوه دم دا شیان مانی دا د پیر په توجه دا پیر توجه خو د پیر په دعا کنه څه چلو شو پوهېږې منګه بیعت د طریقت منو باقی په دې لین کې چې څوک دوکه کوي نو د علم په لین کې خلک دوکه کوي سبا به موږ د علماو مخالفت کوو اگر دوکہ باز پا عرض ہے کشتا چھے دوکے کئی اصل تصوف نہ با او اصل طریقت نہ با انکار نہ کے خواہ وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ اولاد بنا وجنئی قتل دا اولاد امام راغب وہ ادھر قسم دے یو قتل دا اولاد دا دے چھے تا پا وہ وجنے سٹ پہ تاو کے عمر کی دویم قتل دا اولاد روحانی قتل دے دا علم دین نے محروم کے تا اولاد او وجہ او دریم قتل دا اولاد چه ده اغا منصوبه بندی عزل دام قتل دا اولاد که ده حکمان نو یو حقیقتن ده یو حکمان ده او یو روحانی ده روحانی قتل دا اولاد علم دین نه محروم اول حکمان عزل ده او منصوبه بندی بغیر ده ضرورت شرعی نه او حقیقتن چه کار قتل ولا تاتوا ببهتان او راتګ مکه وی په بهتان په دروغه الزام لګول دا د بہت نه دی بہت حیرانتیا ته وی دا چې په چا د دروغ الزام ولګه کنه او خبر شي نو هغه حیران شي چې دا څنګه چلو نو ځکه ورته بہتان وی تفترونه چې تاسو جوړوي بین ایدیکم و ارجلکم د لاسونو او د خپو منځ کې د لاسونو د خپل منځ کې سي ګېډه د خپل ګېډه خبره مکه وې دا د دینه کې نه ده
نو کنایا دا دا اغا خبر یا دا لاسونو دا خپو منز کسی زکر و پرج مانا پا خلکو دا زناگانو الزام دا زان نملا گوی دا مطلب ولا تعصو فی معروف نافرمانی مکوی پنیک کار کی فمن وفا منکم فاجرو علی اللہ چاچی پوروالی او کستاسو ننو اجر پا اللہ دے علی اللہ پا اللہ باندے سو واجب ندی دا اجوبی تپزولی دے نو اجوبی اغا واجبی ومن اصاب من ذالک شیئن او چاہتا چی ارسی دا دے مذکورنا یو شیزا اے قتل او کا زنا او کا بلکار او کا فعوقب به فی الدنیا او عذاب ور کرش پدی سر پا دنیا کی نو فوضا عقاب و عذاب بے کفارش دا دا پارا ومن اصاب من ذالک شیئن او چاچ دغا یو کارو کا غلازنا یا قتل وغیرہ ثم ستر اللہ بیا پی اللہ پر دوا چولنو دا اللہ کو خدا کغواری ماف بے کیا کغواری عذاب باور کی فبایانا والا ذالکا صحابہ وی منگ دا حضور سر پدی خبر بیعتو کا پدی که یو مسئلہ دا دا دی فمن وفا منکم فاجرو علاللہ ومن اصاب من ذالک شیئن فعوقب بی فی الدنیا چا قتلو کا زنایو کرو سزاور تا ملاو شوا نو دا فو کفارت اللہ دا کفار دا آیا دا حدود زواجر دی او کسواتر حد یو سڑی زنایو کرو او 100 دوری اوالے شو دا 100 دوری زجر دے رٹنا دا او کستر دے پردہ دا تو باو ماب کی دل دی شاپی سے بوئی پا حد جاری کے دو سارا گناہ ماب شوا غلا دا غل دے غلا اکڑا لاست پریش چھ لاست پریش گناہ ماب شوا او دا حدیث دلیل دے فعوقب به فی الدنیا فو کفارتو او گناہی او کڑی سزا خود و موار کوئی کنا غلائی کڑی دا لازت پریک بس دے کنا نور ستم دا دے اسم ویچ لا ماپ نا دے منگوائیو اے احنا پولا ما چنا حدود زواجر دی سواتر نا دی پا حد جاری کے دو سارا گناہ نا ماپ کی گی دا دنیاوی سزا دا گناہ ماپ کے دو دا پارا با دوبارا توبا اوبا سے یا حنا پوستاسو سا دلیل شتے او قرآن نو آورا قرآن اللہ رب العزت فرمائی ذالک لهم فی الدنیا خزیون و لهم فی الاخرت عذاب و نظیم چا بارک ہے ڈاکوانو بارک چھ ڈاکوان ڈاکا لگ کئی نو خلاص ہو گا سخ پا پریکے او بیا وی ذالک لهم فی الدنیا خزیون دا پریکول چی دی دا پا دنیا کی شرمندگی دا ولهم فی الاخرت عذاب و نظیم اخرت کے لوی عذاب پتو لگے دا چی عذاب شتے اگا عذاب پا توبی ماب کی گی حد زواجر رو کے دے سواتر رو کے نہ دے قرآن وی السارق و السارقت فاقطعوا ایدیہما دا غل سڑی او خزینہ لاس پری کے جزا ام بی ما کا سبا دا بدل دے دا اغچ دے کی سب کڑے نکالم من اللہ عبرت دے دا اللہ تر اپنا ور پسی وایا واللہ عزیز حکیم بیا وایا اللہ من تابا اللہ دا لاس پرے کے دلو نا رستم توبہ ذکر کئی ولی لاس پرے کول زجر دے گناہ نا دا ماب گناہ دا پارا با توبہ ہو بازے دا زنا پا بارکم دارازی اولائی قوم الفاسقون بیاسوے اللہ الذین تاب او پا کتاب الحدود دا ابو داود کے حدیث دے نبی علیہ السلام دا یو غلنا لاس پریک بیورتوے استغفر اللہ و توبے لے اس لارش استغفار ہوئے واللہ نا توبہ بخن و غارو توبہ و باسا نو دا لاس پریکولو نا بعد مورتوے لی استغفار ہوئے نو دا احناپ و مسلک دا قرآن دا آیاتون موافق او دا پیغمبر دا حدیثون موافق دا ہی حدیث سر بسکے دادل تا چھے دے
دیکھے احناپ علماء وی دیکھے کمزے کہتا حد خبر دا ومن اصاب من ذالک شن فوق بفی بھی فی الدنیا دینا آفت سماوی مراد دے مولی صاحب یو کس قدس گناونا مکر بید آفت سماوی مصیبتونا پیراغل نو دا مصیبتونا سر باز گناونا باز حالاتو کے ما پیوشی کن نو دا دینا مراد آفت سماوی دے او مصائب او مشکلات تی آفت سماوی او مصائب او مشکلاتو باندے چه سوک صبرو کنو پاغی اجر دے نو دغا ور تک پارش و دا مطلب دے دویم دا آسان یو قید باولا گو اختلاف با ختم شی سنگا فعوقب به فی الدنیا فو کفارت اللہ اذا تابا دا باور تا کپارشی خوکتو بیویستا ورو کے قید ولا گو دغت اختلاف نبوزی چه سیویستا تو بیویست او کتاسو منگ سردان نمانای کانا نو منگ شاپی سیب توایو خزای او مسالا دا تا حل کا حد سشه ده منگوایو زواجر دی حدود دی سوئی سواتر دی نئی منئی خدایو مسئلہ دا تاسوی حل که بیا منگ در سرا منو چه حدود زواجر نسوات سو مسئلہ یو سڑے مسلمان و مرتد شو سشو حکومت وقت را گیو پا پانسی اخی جو نو دا با جنت تزی که جانم وائے شاپی صاحب ہموی جہنمی دے مرتد دے واجب القتل دے حکومت وقت چھے اوا جا خیو کرا جہنم تا بزی نو حد خو پی جاری شو کانا حد پی سی شو شاپی صاحب پا مرتد کے ختم ہوئے چھے گناہ ماپ نشو پا حد التا والے نم آپ کی گیا دلتا والے ماپ کی گیا التا دا دے حدیث سارا تا سکے پوشے پا دے او نو حدودا زواجر دی عندنا سوات او سواتر دی عند شاپی رای مول دیزے پورے پا خبر پوش وی دویم باز علماء ویلی دی چھ دا محدود دو قسمہ دی یو محدود تائب دی او یو محدود متعنت دی زدی اگر محدود چا اگر محدود تائب دے چا توبہ باسے اگر دا پارا حد سواترم دے ماف پھکا توبہ ویست او اگر محدود چا اگر متعنت دے زدی دے توبہ نو باسے نو اگر دا پارا زجر دے او سطرہ ندے زی خبر میر طبیقی آسان اکڑا وانا بی سیدن الخدری رضی اللہ تعالیٰ قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في عزاء او فطر الى المصلى ابو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه فرمائے چه رسول الله صلى الله عليه وسلم یاد غټ اختر رضوا یاد وړو کې اختر رضوا مصلا تلاړ بیا په زنانو تیرې د بخاری کې راځي دا په واپسې کې په زنانو راغلي یا معاشر النساء تصدقنا صدقه کوي فین اوریتکن ز تاسو ګورم اکثر اهل نار دیکھ دا راوی ابو سعید خدری دے دا ابو سعید خدری خپلنم سعد ابن مالک دے سعد ابن مالک دا 84 سال عمر کے وفات تے دا 84 سال عمر او پا شپک سالور شپیتم ہجرے کے دا دنیا نا رخصت شوے جلیل القدر سر 1170 پورے روایات دا ابو سعید خدری نا نقل دی تقریباً 12 غزواتو کی دو حضور پاک سر شرکت کرے دے پوئے گئے پا دے خبر اب ادا مختصر مختصر وایو کا نا اس طول حالات ویل بیا منگلہ گرانش مخ کے سبق ہونے دے ویچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاد غٹ اختر رضو یاد وڑو کے مسلات آراغے پا مسلات تیرے دا راوت مسلات راوت فمر علی النساء پا قضو تیرے دا پا واپسی یا معاشر النساء او معاشر دا زنانو معاشر بارک مال تا خبر کرے وا چھے کم جماعت توی نکاک تصدقنا صدقی کوئی دے صدقو سرد اللہ عذاب دا پکی فینی اوری تو کن نظر تاسو گورا مدیر اکثر آل نار اکثر آل نار تاسو یہ فقلنا و بیما یا رسول اللہ یا رسول اللہ سو جد چمن اکثر آل نارو وی دو وجدی تکسرنا لانا و تکپرنا لاشیر
یو لعنتونه ډیر لګې په نس خبره په پلان کې لعنت او په پلان کې لعن او دویم وتکفرن العشیر د خاوندانو ناشکری کوي عشیر د معاشرت نه خاوند سره خلق خزه خجون بتیری او تاسو د خاوندانو څه کوئ نافر ناشکری بیا حضور وی مارا ایتو من ناقصات عقل و دین ما ندی کتلی ناقصات عقل و دین اذهبا للب الرجل الحازم من احداکن لب اغا عقل توی چه شائبای حوینا خالی سمانا دا خواهشاتو دا شائبی او دا بوینا خالی عقل پاک صاف موحد عقل دیتا لب وی خالص عقل نو ایمان دی کتلی ناقصات عقل او دین اذهبا للب الرجل الحازم من احداکن چه اوشیار مرد اوشیار سڑے بے وقوف جوڑ کی اذهبا للب الرجل یوسی عقل دا غا رجل چه حازم دے اوشیار دے او پخپل کارونو باندے کانٹرول کون کے دے من اہدا کننا پا تاسو کے دس ناقصات تاسو نلوی ناقصات العقل ما ندی کتلی او تاسو ناقصات العقل داس ناقصات العقل یہ چه دا یو اخیار عاقل او بالغ او سمجدار سڑی خالص عقل والا اغم وے دوکا کے اغم کا مکل کے او بے وکو پی کئی تو وقت دا پر اشیار مرد کو بے وقوف بنانے میں تم سے بڑھ کر کسی کو نہیں دیکھا دا مطلب اشیار سڑے چے بے وقوف جوڑائی نو پا دیکھے دا تاسو نا لوئے کردار ادا کول والا بل سوک نشتا خزا چے سڑے سنگا بے وقوف کئی کانا بل سوکے نشے بے وقوف سوکے نشے دوکا کولے خزے دوکا کئی او دینا قصات العقل دینا قصات الدین پوئے گئے یا لکا وعدہ کرو تاسو خود پوئے گئے کانا علم خو پخپل زان حضوری دے کانا تاسو منا پوئے گئے قولنا ما نقصان دیننا یا رسول اللہ زمان دا دین او دا عقل نقصان سرے قالا علیس شہادت المرا ایا ندے گواہی دا خزے پا مثل دا نسب دا گواہی دا سڑی منگوے والینا وی دام نقصان دا عقل دے علیس ازا حازت لم تسولی ولم تسم کل چی خزا حائزشی نمونس کے نروجی نسی منگوے والینا وی دام نقصان دا دین دے نقصان دا عقل بیان کا دا سڑو پنی میں گواہی دا نقصان دا دین بیان کا حیز رازیل تا منزونا نا کئی روجین نیسی پا دیز ہے کہ یو سو سوالونا دی خلق دقیق دی کلا میں زڑوئے پوم او کلا میں زڑوئے نکوم در تزر زرویم اللہ دیو کی چی پوش اول سوال شاید دا دے چی دا خو دا خزو تحقیر ندے سپکوالے ندے او دا چا تحقیر کول خو بدا خبر نده جواب داده نا دادا خزو تحقیر نده دادا سڑو چه کما اغا حق ده او قابلیت او صلاحیت ده اغای بیان کا ده دا پارا چه توازن دا معاشره برقرار پاتی چه پتو لگی چه دا ارچا اخپل پوزیشن بیان کا دا توازن دا معاشره برقرار ساتلو دا پارا نو سڑی کامل العقل دیو خزن دی نو دویم سوال داده چه حدیث کے رازی کامولا من الرجال کثیر سڑو کے دیر خلق کامل دیو خزو کے چه دی آسیہ بی بی مریم بی بی خدیجہ فاطمہ عائشہ دا کمال عقل والا دی او زمان دا طول و عقل چی او زیکی دا مور بی عشی عقل تا نرسی نو دا خواغیم زنان دی اغی سر بسکے تو آیا دا پا نسبت دا دی سڑو باندی اقل قلیل دی او اقل قلیل کل مادومی نو دا اغی اعتبار نی دا عام معاشرہ کے دا عام حالات و مناسبت دا عام زنان و بارکی دی چی دا ناقصات العقل و الدین دی
پدے باندے پوش علامہ اینی شارح دا بخاری بدر الدین اگا وی حکم پا کل باندے دا دے دا مطلب ندے چھ حکم پا ار پر دی دا حکم چھ دے دا پا دے دا غو دے پا زنانا ٹھول زنانا پا مقابلہ دا ٹھول سڑو کس دی ناقص دی دانا چھ ار پر دا زنانا پا مقابلہ دا ار پر دا سڑو کے ناقص دے دا سینا دا دا جواب مخد دیزے پورے پوشوی اس در تبل خبرو کم اے دا حیز راتلل دا اختیاری دی نا دا خو غیر اختیاری دی نو دا تعطل پا عبادت کے چرازی دا خو فطری عمل دے و غیر اختیاری دے نو دا نقصان دا دین والے شا سبب دا نقصان دا دین والے شا دا خزو دین سدے ناقص دے زکا چھ حیز رازی نو دا خو فطری عمل دے غیر اختیاری عمل دے نو تعطل پا عبادت کے پا غیر اختیار راگے نو دا سبب دا نقصان دین والے شا دا دے جواب دا دے منگم دا غوایو کانا چھ فطری نقصان پا خزو کشتا باوجود تا دی فطری نقصان کا اللہ تعالیٰ دا دین اغا کمالات دا سن پر رجال طلب کرے وے دا بھی انصافی ہوا خو اللہ تعالیٰ تے کمالات دا سن پر رجال ندی طلب کری او دے دا دی فطری نقصان دا وجہ نا کتا سات لی دی نو دا این عدل و انصاف تے یا اللہ دا خلق پوئی کی حیران حیران مرا گورا تا بہتر ایک ٹپوس بہتر دے وایا اگوے ٹپوس ایک مکلا تا بہتر ایک کارغ بہتر دے تا بہتر ایک کانا انسان کانا نو کارغ علو زیتال وطیشی ہاں دا والی چھ انسان بہتر دے او کارغ بہتر ندے نو کارغ خو علو زی او تال وطیشی خود چرتا اللہ پا الوطل و مکلب کرے ہی تانے الوطل چرتا غستی دی دگا کمال دیکھا نا دا چھ تاکہ صلاحیت دا الوطل و نوے او تے مکلب کرے پا دیوے چھ اس با الوزم بیاستا بارک دا نقصانو چھ کارغا الوطل شیوتنش الوطل خو اللہ چھ تا طاقت نہ دے در کرے نو دا اغیر تا نا مطالبم نہ دا کرے پوشوی دقا خبر کولو لگ دا سے عجیبا گوندے وی نوزر کمی نکول یا لگا خو یا بل سوال پیو کا دا چیزا اس لگیم دازا دا بخاری دا شروحاتو نا لگیای ما یا بل سوال پیو کا ادا چی دا خزی خو عبادت کئی کا نا نو بیماری شی نو چی بیماری شی نو مخکنے دے عبادت نو تی چی بیماری شی دے بیماری دے وجہ عبادت نو کئی نو دا خو مسلم شریف کی حدیث دے یو سڑے چی پسیت کے کم عبادت کئی چی بیمار شی دے بیماری دے وجہ عبادت نو شی کولے اللہ ورطا دے صحت دے عبادت ثواب ور کئی دا خو مسلم شریف کی حدیث دے نو خزو تا دیم دا عبادت ثواب ملاو شی کانا او چی خزو تا دی عبادت ثواب ملاو شو نو نقصان دین رانا گے پا دے سوال پوش ہے دا خطرناک دے دا دے جواب دا دے نجی دا حیث دا سی بیماری دا چی پا دے کہ دا عبادت نیت نسائی کی گی دا دا سی بیماری دا پا دے کہ نیت دا عبادت نہ صحیح کی گی چھے نیت دا عبادت صحیح نہ شنو عبادت ہو نہ شن نو نقصان دا دین واپس ہم را گئے او ال تا چاگا نوری بیمار رہی دی آگے کہ خو نیت دا عبادت صحیح ہو کانا خو دا کولے نشی دا بیمار رہی دا وجہ تازو پا دے زی پوش ہوئی دا شکر دے چھے پوش ہوئی وان ابی حریرت رضی اللہ تعالی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے دا بس دیکھا دا خودن منگ ندا سبق دیر زیادہ